اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ګران وطنوالو نن مونږ راغلیو دلته کې یو نوی پروجیکټ تا دا غي نام دی لیک شور سیټی او تاسو ته لګ داو خیمه چې د لیک شور سیټی چرته دی دا غي لوکیشن څه دی او دا غي خصوصیات څه دی دا غي پراپرټیز څه دی مونږ راغلیو دا زما روستو تاسو ته بخکاری زما روستو دا خانپور ډیم دی خانپور ډیم دا د سرنه شروع شوې ده داسې پورا پدې کې مطلب پیراګلایډینګ بوټینګ پارک سب دا دلته کې راغلي دي دلته پراته دي او د دې خصوصیت یو دادي چې ګورم مونږ ګورو مونږ یو خو سرفیس لیول چې کوم دی دا ډیر خپل سرفیس لیول راغلي دي سرفیس لیول سره سره مونږ لاندې ګورو چې دلته کې آبادی هم ده دلته د ګرینری یو خپل یو هغه کارپټ ګرینری ده نو پدې کې مونږ ګوري لاندې زمونږ فارم هاوسز دي او هغه کې مې الیټ کلاس دا خلک اوسېږي خو زمونږ خصوصیات په دې نه ځکه اعلی دي ځکه بره دي چې مونږ په سرفیس لیول باندې بره یو هغه ته دا آی سایټ هغه ته میسر نه دي او مونږ دا آی سایټ ټول اغست شو نو دا لیک شور سیټي یو خو دغه دی چې زمونږ سره چې کوم ځمکه دلته دی لیک شور سیټي مالک او دا چې کوم اغست دا دا 12000 کنال دی پرچیس کړی دا الریډي د نو پروجیکټونو په شان باندې نه دي دا پرچیس شوی یو ځمکه ده او په دې ځمکه باندې د رجستري انتقال دا تاسو ته ان هند خودلې شي تاسو چې کولې شي تاسو قتل شي تاسو هغه ویریفیکیشن کولې شي تا نو دی وجنا د دې خصوصیات هو اول بهترین خصوصیات دادی چې دې سره ځمکه خپل ده د اغست ده نو هغه تاسو تفصيلات او دغه تپوس کولې شي تا دې سره سره چې کوم دې زمونږ دا سایډ چې کوم دې په دې کې یو د دنیا یو نوې ویژن دلته کې مالک راوړي پدې شبا کلب وی دا غیب مطلب یو رجستریشن به صرف بهر کلاینټ سره کوم وی اغه رجستریشن به دیغه ته په 20 لاکھ روپۍ باندې او کوم چې دلته کې الریډي ریزیډنٹ وی یا دا غیب کلاینټس وی یا دلته کې کوم دا غیب پروجیکټ کې حصہ غسی نو هغه ته به دا فری اف کاسټ ملایږي سو دیر فور مونږ تاسو ته دا خایو چې نن دا موقع ده او دې موقع نه تاسو फायदा واغلی تا او پدې کې چې د دې پیمنٹ پلان دی اول پوزیشن کې دی دی دا فرم هاوسز چاغه دو کنال او چار کنال او اٹ کنال فرم هاوسز دی راوړی دی او د دې کوم پیمنٹ پلان دی د کتا سو بوکینګ دا غي کوم دی ټوټل 70 لک د دې کې ماته ټوټل پرایس کوم دی دا دو کنال فرم هاوس تاسو ته دو کنال خایم فلل دا غي کوم دی دا 70 لک د دې ټول کې ماته پدې کې کوم بوکینګ دی اغه 12.5% باندې دي چاګه نه جوړيږي 875000 روپے او دې سره سره کوم دی کنفرمیشن دی اغه هم 875000 دی نو تاسو په اول ځل کې به 17.5 لک روپے کومه راځي دا تاسو پیمنٹ وکړی تا او دا تاسو دلته کې دا کنفرمیشن ملاو شو بوکینګ ملاو شو پدې کې یو بهترین بل خبره دادا چې اکثر سوسایټي راځي نو اغه اوپن فایل ورکړي پدې کې دا اوپن فایل کانسپټ نشته دی پدې کې ډیل نشته دی چې ته پلیټر والے او زم خرڅوم د سر د مارکیټ ویلیوم خرابېږي او دا کوم چې کلاینټ دا هم ډیس هارت کیږي سو دیر فور پدې کې اوپن ډیل یا د سه اوپن فایل دا نشته دی بس دا اینڈ یوزر باندې کار کوي دا د خصوصیات دا دي چې اینڈ یوزر باندې کلا کار کوي نو دې سره د دې حوصلېم نه ماتېږي او پرایس هم باندې نه ماتېږي او دا تبا سستینبل یو سوچ در کوي نو سستینبل پالیسی دا دی نو دی وجنا مونږ دا دو کرنچ دا اوس ګوره پری لانچینګ کې مونږ لګیایو چې پری لانچینګ کوم ریټ سیما تاسو ته ویل چې دا 70 لک 70 لک روپے تاسو ته پری لانچینګ کې راځي او دې کې مطلب دا انسټالمنٹ او لګو راځي پاتې دي دا یک هم نارسته بدغه چې کوم دی ریوایز کیږي نو لانچینګ ریټ چې کومي اوبې 80 لک تر شي 80 لک ته بدر راشي نو خود به خود کتا اوس واغسو تا اوس بوکینګ وکړو تا اینڈ یوزر رااله نو طالبہ داغه خود به خود خپل یو پروفټ ملاو شي او تبه وې سیګی نه کچر ته فل فرض او تقدیر دا شو شول چې تا یو پلغا واغستو او تا سره کلاینټ نه راتلو یا تا بل ضرورت جوړ شو نو دی اونر طرف نه چې کوم سی او صاحب دی هغه داغه دغه دی چې د مونږ با واپسی کلاینټ سم در کو تاسو ته هغه کلاینټ په صرف کلاینټ نظر کو چې تا سونه کې اغست دی او په هغه باندې چې کوم دی کنه ته واپس ورکو نه دا هغه با تا ته پروفټ هم ملاويږي چې کله تاسو ته پروفټ ملاويږي نو تاسو با په دې باندې مطلب په خوشحالي سره به تاسو باندې سړکېږي نه تاسو باندې نه ماتېږي نو زمونږ تاسو ته دا وی نه دا چرایځي پدې کې سوالې تا زمونږ سره تاسو ګورې دا سینا چې بلایندلی ته دغه وکي تاسو ته ویزیت کوي تا اوس پدې باندې کا شروع دی روډز د کټي شروع دا دغه چکم پلین دی سایډ پلین اغم شروع دی سایډ پلینر چکم دی ا هایر شوې دی اغه چکم دی پدې باندې کار کوي ویری سون او دته چکم بل خصوصیات دی چې لینکیجز دی د اسلام آباد طرف نه دا تقریبا 25-30 منټ کې وتره سه
هغه چې کوم د مرګله هیلز هغه یو روډ دی هغې په لار کې ډېر هریټیج او دا کوم چې کومې هیسټري پرته ده دا بودا او دسه دا به تاسو ګورئ تا او دې طرف ته ورلډ ټوریزم دا هغې چې کوم پارټیسپیشن مختلف ایونټس شوي دي او ورلډ ټوریزم والا دلته کې روان دي نو ټوریزم چې کله کوم ځای ته ځي نو تا ته به صدر کوي تا ته به مارکیټینګ درکوي چې کله مارکیټینګ درکوي نو مارکیټینګ بسې ته به په کور ناست وې او ستا فارم هاوس په تاله پیسې درکوي تا ته به ارننګ درکوي تا ته به انکم درکوي چې دا کله دا سیزونه تا ته درکوي نو ته بسې ستا به یو سسټینبل او پروډکټیو اکانومي به دلته کې راغلی نو مونږ درخواست کوو تاسو ته چې تاسو زموږ سره په دې کې ملګري شئ تا او تاسو چې کوم یی تا دغه باندې کار وکړئ دا مونږ سره راشئ تا تاسو خپل اطمینان حاصل کړئ تا چې کله تاسو خپل اطمینان حاصل کو د دې وروسته بیا تاسو ډیسیژن وکړئ تاسو خپل فیصله وکړئ تا نو زه هیله مند یم او زه ان شاء الله پر امید یم چې څنګه ماته دا ښکاری چې لاندې یو د یورپین سټایل یو آی سایډ پروت دی نو دا چې تاسو وګورئ تا نو ان شاء الله ویری سون تاسو به خپل ډیسیژن وکړئ تا او تاسو به ان شاء الله ولعزیز د دې نه فائدہ واری تا او تاسو لکه په دې کې زدا مو خیم چې تاسو به اوس دې دا رابطہ څنګه کوي تا تاسو به اپروچ څنګه کوي تا تاسو به راځي څنګه نو مونږ تاسو خپل نمبر هم خایو چې مونږ به په دې باندې تاسو سره نمبر چکوم دا کړی دی 0332-9347-523 دا واتس اپ هم دی او تاسو به مونږ سره ډایرک رابطہ هم کولی شئ تاسو ته مونږ د هډ افیس دا هغې ویزیټ هم در کولی شو هډ افیس ته لاړ شئ تاسو د هډ افیس وګورئ بیا سایډ ته راشئ تا او دې سره سره چې کوم دی جی 15 کې زمونږ چې کوم دفتر دی الته امرت لوي شي تا او دې سره سره چې کوم نمبر دی تاسو به برابر په دغه باندې سکرین باندې راځي چې ایم زد مارکیټینګ دی دا غې نه تاسو ویب سټ ته تلی شي تا دا غې سره ډایرک رابطہ کول شي تا دا سه هندرنس پتا ستو نه راځي سره اکاونټ 15 راځي ایزی اپروچ پوي ایزی ډیسیژن پوي او خپل سایت پوي نو مونږ تاسو ته دا دغه کو چې یاره تاسو راشي تا وګورئ تا په دې کې د فراډ یا صد شي کسان نشته دی ولې لینډ پرچیز شوی دی هو صرف اوس پلیننګ روان دی چې د دې مطلب سایډ پلین چې کوم دی دا امپلیمنٹ شو نو چې کله امپلیمنٹ شو نو تاسو به وګورئ ته چیرې دا ډیسیژن ما ډېر په مقابل کې کړی دی. ثانک یو. الله حافظ.